السلام علیکم ګران دوستانو نن به زه تاسو ته د افغانستان او د ایرلند سکومه اولنۍ 50 اوریزه لوبه ترسره کیدونکې ده د دغه لوبه په حقله به زه تاسو ته پوره معلومات درکړم زه به تاسو ته دغه مهمه چې په دغه لوبه کې به د افغانستان لپاره کوم 11 لوبغاړي لوبه ترسره کوي او همدغه سه په سو بجو باندې به دغه لوبه یو تاسو څنګه کولای شئ په اسانۍ سره دغه لوبه لایف وګورئ نو اول خو به زه تاسو ته ووایم چې دغه لوبه سبا ته یعنې د پنجشنبې په ورځ باندې دغه لوبه ترسره کیدونکې ده چې د افغانستان په وخت باندې سهار ټایم کې 9:30 بجې که خیرې دغه لوبه به شروع کیږي او په ملي تلویزیون RTA چینل سکونده په هغې باندې تاسو دغه لوبه لایف کتلی شئ بل طرف ته امکان لري په فیسبوک کې او همدغسې په یوټیوب کې هم تاسو دغه لوبه د دغې لوبې لایف سټریمینګ وکتلی شئ او د افغانستان لپاره به په دغه لوبه کې به زه تاسو ته ووایم چې اوپننګ ته به رحمان الله ګربز راووځي او همدغسې عثمان غني او جاوید احمدی دغه دواړه کې به یو لوبغاړي ته موقع ورکول کیږي خو داسې معلومیږي چې جاوید احمدی سره به رحمان الله ګربز اوپننګ ته راووځي ون ډاون پوزیشن کې به رحمت شاه راووځي ټو ډاون پوزیشن کې به حشمت الله شهیدی راووځي همدغسې پنځم پوزیشن باندې به اصغر افغان راووځي شپږم پوزیشن باندې به دوی نجیب زدران ته موقع ورکړي اووم پوزیشن باندې به زه تاسو ته ووایم چې محمد نبی به راووځي اتم پوزیشن باندې به دوی راشد خان ته موقع ورکړي او همدغسې نهم پوزیشن باندې به دوی ګلبدین نایب ته موقع ورکړي حالانکه زه خو غواړم چې عظمت الله عمرزي ته باید دوی چانس ورکړي خو تاسو به وګورئ سبا ته به دوی ګلبدین نایب ته موقع ورکړي او همدغسې لسم پوزیشن باندې به مجیب زدران په دغه ټیم کې لوبه ترسره کړي او دغه فاست بالر به زه تاسو ته ووایم چې سید شیرزاد ته به سبا ته په دغه لوبه کې چانس ورکول کیږي ځکه سید شیرزاد چې هغه تمریناتي لوبه کې هم درې لوبغاړي اوټ کړي ول نو دغه 11 لوبغاړي به که خیرې سبا ته لوبې ترسره کړي خو د ما په نظر باندې باید د جاوید احمدي په ځای باندې عثمان غني اوپننګ ته راوباسي او همدغسې د ګلبدین نایب په ځای باندې باید عظمت الله عمرزي ته موقع ورکړي بیا تاسو ګورئ چې افغانستان څومره په اسانۍ سره ایرلینډ نه دغه 50 اوریزه لوبه ګټي او دغه لوبې ډېرې زیاتې مهمې دي افغانستان ته پکار ده چې درې واړه 50 اوریزې لوبې وګټي چې نړیوال جام کپ کوم چې کال 2023 کې په هندوستان کې ترسره کیږي هغې ته ډایرکټ کوالیفای وکړي